مخته نو رسیږي پر لارې د شارګو څخه وځي د دماغ د طرفه څخه پرله پسې امرونه صادریږي راولېږي وینه راولېږي حیوان سره پیچل کیږي د بدن څخه وینه راټولېږي د دماغ وخواته لیږل کیږي خو هغه وینه په پرله پسې ډول پر لارې وځي شارګونه پرېږي تر څو چې د دغه حیوان بدن د وینو څخه پاک او خالص او په دغه طریقه سره د حیوان جسم د هغه موادو څخه خلاص او فارغ سي کم چې هغه د میکروبو د پرورش لپاره ډیر مناسب او لایق وو او د حیوان په جسم کې د میکروب د نقلولو او توزیع کولو عامل وو. سبحان الله. ما ویل ښه تاسو حیوان څنګه حلالوي؟ ډاکتر ویل موږ د برق په ضربه سره حیوان وژنو. ما ویل په دغه صورت کې خو هغه دیوال یا حاجز چې په امعای غلیظه یا پوندو کلمو کې موجود دی د بینه ځي یا اقلا خپل مقاومت د لاسه ورکوي، نو هغه په کلمو کې موجود جراثیم او بکتریا تر دغه حاجز او مانع دیواله راتیریږي او په وینو ګډیږي، د وینې څخه جسم او بدن ته سرایت کوي. تاسو دا فکر او ګمان کوي چې موږ پر حیوان رحم او شفقت کوو خو بالمقابل انسان ته خطر پېښوي. په حقیقت کې رفق او رحم پر حیوان دا دی چې چاړه وښکاره نکو، د یوه حیوان په حضور بل حیوان حلال نکو، چاړه مو باید ښه تېره وي چې ژر او په ډېره اسانۍ سره د حیوان پوست او شارګونه پرې کړي او بیا یې تر هغو پورې پرېږدو چې ټوله وینه یې ووځي. د حلالولو دپاره دغه هغه ډېره ښه طریقه او سالم منهج دی. ورونو، که تاسې ټول آیاتونه ټول احادیث بلکې اسلامي ټول اوامر او نواهي تر بحث او څېړنې لاندې ونیسئ و آیاتو احادیثو اوامرو او نواهیو ته عمیق فکر او توجه وکئ وبه وینئ چې دغه نصوص په خپل ځان کې څونه حکمتونه او اسرار دقائق او تفاصیل لري چې د نن ورځې پر مختللي علم او مشاهداتو هغه حکمتونه او اسرار راوښول او د علم پر مختګ زموږ د عصر خلق او هغه چې تر موږ وروسته راځي په دې سره پوهوي او خبروي چې دغه قرآن مجید او احادیث مطهره د ځان سره داسې علم راوړی دی چې هغه د بشر د طرفه څخه نه دی بلکې د هغو علم د هغه ذات د طرفه څخه دی چې د هغه علم پر ټولو شیانو احاطه کړې ده. هغه علیم، خبیر او حکیم دی. نو کم وخت چې دغه علمي حقایق و ما او تاته په تحقیق ورسېدل او په خپل اوسني عصر کې مو په خپلو سترګو ولیدل، دا هغه حقایق دي چې د پخوانیو مسلمانانو او انسانانو دپاره فقط د اورېدلو شیان وه، لیدل یې نه وه، فقط په اورېدلو سره یې پیژندل. خو نن زما او ستا دپاره معروف او مشهور سوه، د هغه اورېدلو سره لیدل هم یو ځای سوه. نو پر موږ او تاسې دا لازمه ده چې د الله عز وجل د لقاء دپاره هم ځانونه آماده او مستعد کو. ته نن ورځ د جنت او دوزخ خبرې اورې، فقط په اورېدلو سره یې اورې او سبب یې په مشاهده سره ووینې، و دغه اورېدلو ته به دې لیدل هم ورزیات سي او کفارو ته به وویل سي چې دا هغه اور دی چې تاسې هغه درواغ باله او نه ممنئ، لکه څرنګه چې الله جل وعلا د سورة الطور په 14 نمبر آیات کې فرمایي: هذه النار التي كنتم بها تكذبون. او مسلمانانو ته به وویل سي چې دا هغه جنت دی چې تاسې ته وعده درکړه سوې وه، او د جنت خلق به د اور و خلقو ته ورنارې کړي. هغه نعمتونه چې زموږ رب یې زموږ سره وعده کړې وه هغه په حق او رښتیا سره راورسېدل. آیا تاسې ته هم هغه عذاب چې ستاسې رب یې وعده درسره کړې وه در ورسېدی؟ دوزخیان به ووایي هو، لکه څرنګه چې الله عز وجل د سورة الاعراف په 43 نمبر آیات کې فرمایي: ونادى اصحاب الجنة اصحاب النار ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
هل تب قصرونه ووینو نعمتونه بو ووینو ټول هغه شیان بو ووینو چې زموږ رب عز وجل یې وعده را سره کړی ده. لکه نن ورځ چې موږ د دنیا په هر کونج کې وینو چې انسانان داسې اکتشافات کوي، داسې حقایق او اسرار ویني او راباسي چې هغه ټوله د قرآن مجید د آیاتو تصدیق کوي. هغه آیاتونه چې د تاریخ په اوږدو کې ویل کېده او خلقو اورېدل، د هغو د جملو او کلماتو په معنا پوهېدل خو لیدل یې نه وه. نن ورځ د هغو آیاتو حقایق او معانی و خلقو ته داسې لط او ښکاره سوه چې په خپلو سترګو سره یې ویني، تر داسې اندازې چې و معاند مکذبینو ته دا ور معلومه سوه چې کلام الله حق دی. دغه رنګه به اهل جنت ته هم په مشاهده او لیدلو سره دا ور ښکاره سي چې جنت حق دی، او اهل النار ته به هم د اورېدلو تر څنګ په مشاهده سره دا ور ښکاره سي چې اور حق دی. نو ورونو، نن ورځ موږ په دارالعمل کې یو او سبا به په دارالجزا کې یو. زموږ او ستاسې څخه هر یو باید وګوري چې د سبا دپاره مو څه شي اماده کړي دي او په کم عمل به د خپل رب سره مخامخ کیږو. محترم ورونو، الله عز وجل د سورة الاعراف په 10 نمبر آیات کې فرمایي: کلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين، یعنی خوري او چشي خو په دغه خوړلو او چشلو کې اسراف مه کوئ، بېشکه چې الله جل جلاله اسراف کوونکي نه خوښوي. ورونو، اسراف ډېر قسمونه او ډېرې معناوې لري، خو موږ دلته د اسراف یوازې طبي اړخ څېړو او بیانوو. دغه آیات شریف د علمي طب د معجزو څخه یوه همیشنۍ معجزه بلل کیږي. دغه آیات شریف ټول انسانان خاصتا مسلمانان په خوړلو او چشلو کې د اسراف څخه منع کوي. دا د پاره د دې چې موږ د هغه دردو مرضو ضعف او کاهلی څخه وساتي کم چې په خوراک کې اسراف کوونکي په اخته کیږي. اوس به د طب د لحاظه د اسراف درې اقسام او د هغو ضررونه درته بیان کم. اول، په عمومي ډول ډیر خوراک کول. ورونو، ډیر خلق دا خیال او ګمان کوي چې د ډیرو خوړو په خوړلو سره د دوی صحت او قوت زیاتیږي، او دوی په دې نه دي خبر چې تر ضرورت زیات خواړه و دوی ته د دوی د غوښتنې څخه مخالف حالت پېښوي، ځکه دوی و ضعف او مریضۍ ته ورکشوي. تاسې پوهیږئ چې جسم یا بدن د ټولو هغه خوړو څخه چې وده ته ورلویږي فایده نه اخلي، بلکې د دغه خوړو څخه فقط د خپل ضرورت او کفایت پر اندازه اخیستل کوي. او کم خواړه چې د جسم تر ضرورت اضافه سي، د هغه څخه د خلاصون دپاره یا د هغه د حلولو دپاره جسم ډیر جهد او زحمت باسي، او د دغه جهد په واسطه معده او ټول جهاز هضمي په ډیره ستړیا اخته کیږي، چې انسان د دغه جهاز هضمي د ستړیا په خاطر خپل ځان د جهاز هضمي و معینو امراضو ته تسلیموي. په خوړو کې دوهم قسم اسراف دا دی چې انسان د معینو خوړو څخه یو قسم خواړه ډیر خوري، یعنی هلته یو بل قسم اسراف هم سته چې هغه د خوړو د موادو څخه یو معین قسم د یو معین قسم خوړو ډیر خوړل دي، چې د دغه یو قسم خوړو په خوړلو سره د جسم دپاره د نورو لازمو موادو کمبودی پیښیږي. مثلا یو څوک د غوښو په خوړلو کې اسراف کوي، یعنی همیشه غوښې خوري، د دغه ډیرو غوښو د خوړلو په واسطه هغه د جسم نور احتیاجات د نشویاتو د جملې څخه لکه ډوډۍ او رج یا سکری یعنی خواږه مواد یا دهنیات لکه غوړي کمیږي. نو لازمه ده چې د یوه انسان خواړه ټول هغه ضروري عناصر په صحیح اندازه سره ولري کم چې د جسم د جوړېدو دپاره په کار او لازم دي، او باید د هغه ویټامیناتو څخه هم بې پروا نسي چې په میوو او سبزیجاتو کې موجود دي. همدارنګه
ده هغی مالگی یا املاحو څخه به خبر